سره صوبایي وزیر شوکت یوسفزی صاحب هم راغلی په دغې لوایقینو غمرازۍ له مخوار دی. عزتمندو دا زموږ سره ولاړ دی، دا ټایم راځي چې هغې د دې لوایقینو په حوالې سره څه وایي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر نن څه ګڼئ دا ورځ چې تاسو کومه تېره کړه ولیدله؟ موږ خو چې دا درېیمه ورځ ده موږ دا تکلیف ولیده او بلکې دلته یو مشر و، هغه په لومبۍ ځل چې ما له راغی 4 ورځې مخکې ما چې د هغه سترګو کې هغه اوښکې وکتې، هغه خپل خبره بیانول چې زما یو کور نه 15 کسان دي. اوس د تر څو پورې دا لاشونه موږ کور ته نه وړي نو زموږ زنانه زموږ بچي چې دی هغه په سکون کې نشي راتلی. نو ما ورته چې دا 10 کاله تاسو څه کول؟ وایي 10 کاله دا درد موږ تېر کړی دی، خو مجبوري دا ده چې هغه علاقه ډېره لرې ده، 2 غنټې پیدل مزل دی. نو هغه دومره لاشونه راوړل او هغه وسایل او هغه، نو زه مشکور یم، د الله تعالی شکر ادا کوم چې په یو غنټه کې ټول ارینجمنټ وشو. سر د حکومت تاسو د دوی لپاره څه پیکیج ورکړی سر؟ دا پیکیج خو ګوره ما خو ته نو بدل خو نشته، دا دومره قیمتي خلک لاړل د هغې که ته هر څومره پیکیج ورکړې که نه د هغې پیکیج څه دونه اهمیت نه لري، خو بیا هم 25-26 لاک روپۍ موږ یو کس ته به ورکوو. خو د هغې نه علاوه تاسو ته یم چې کوم د مړي راورسېدل دغه فیملیز ته به یو تسلي میلاو شي، دا یو زموږ اسلامي عقیده هم ده. مړی میلاو شو نو لږ ډېر د هغې ته به زړه ته سکون میلاو شي او د هغې دعا ځای به جوړ شي، د هغې قبرونه به راشي. مخکې خو هغه په یو قبر کې هلته ټولې اچولې د ظالمانانو. او زه د اډمنسټریشن، زه د پولیس، زه د 112 ډېر زیات مشکور یم چې هغې زموږ دا د یو غنټې محنت و زما چې هغې ټول لاین اپ شو او موږ د سموا والا ټیم هم زه مشکور یم چې دوی راله هلته دا ایشو راوچته کړه. دغسې هغې فیملیز والا لومبۍ ځل موږ سره رابطه وکړه. اوس موږ کوشش کوو ځکه چې احمدزی صاحب ما سره ولاړ دی، د دم زه مشکور یم چې موږ ورسره خبره وکړه. نو دا ټول یو ټیم ورک و. عزتمندو زموږ سره منسټر صاحب ولاړ دی، راځئ چې هغه هم زموږ مینوال ته ټول خبرې نیسي. د ټول نه مخکې خو زه د شانګلې ورکرز ته سلام پیش کوم، ځکه چې که نن د ماین انډسټري ده یا د کول انډسټري ده دا د مرهونې محنت دی. دې ورکران اول دا ورکر موجود دی، د دې نه بعد به انډسټري چلېږي. که ورکر نی نو دا انډسټري به بند دی. نو زه شانګلې د ورکرز ته سلام پیش کوم. دویم دا ده چې کوم اوس مونږ سره چې کوم نیولی مرج ډسټرکټس دي چې کوم ایکس فاټا وه هلته چونکې ماینز چې کوم دی دا ټیک د SOPs مطابق نه دي، زیاتره میکسیمم مونږ سیل کړل، بعضې له مونږ نوټسې ورکړي دي، د هغې لږ ډېر ریکټیفیکیشن دی. که فرض که چا په هغه دوران کې مونږ چې څومره ټایم ورکړی دی هغې کې چې هغې ریکټیفیکیشن ونه کړو، هغه د SOP مطابق نه شو، نو بلکل به هغه ماین چې کوم دی سیل کېږي. شوکت صاحب په دې کې هر ټایم ما سره رابطه کوي، چونکې د ضلع داسې ده چې په بلوچستان کې هم دغه کېږي حادثه، نو هم به پکې د دې ضلع ورکرز موجود دي. نو انشاءالله زموږ پوره کوشش دی چې یو خو دغه ماینز بلکل د SOP مطابق شي، د انټرنیشنل سټینډرډ مطابق شي. بل چې کوم مونږ ټریننګ دي دپاره ایښلی دی، زما ټول ورکرز ته دا ریکویسټ دی چې لومبني ماین ته دننه کېدو نه مخکې چې هغه دا شور وي چې هغه یو ټریننګ کړي هغه مونږ ورکوو. باقاعده هغې دپاره مونږ سنټر جوړ کړی دی او هغه ځای کې مونږ بیا هغه دوران کې ټریننګ دوران کې هغې ته سټپنس وظایف هم ورکوو چې د دوی هغه مزدوري هم چې کوم دی افیکټ نه شي. نو انشاءالله زما یقین دی چې نیکسټ حادثات چې کوم دی دا خو د الله طرف وي، خو چې کوم حادثه د ماین د اونر وي یا مطلب هغې کې غلطۍ وي نو هغه به انشاءالله مونږ پوره لري. ډېر افسوسناک او دردناک یو واقع شوی د پاکستان نه د دنیا په تاریخ کې، او زه خلکو ته لواحقینو ته هغو داد ورکوم چې هغو حوصله نه ده بایللې او خپل هغه کم کسان چې غایب وو د هغو سرچ کولو لپاره 10 کاله بعد هم هغو جدوجهد کړی، د هغې نه بعد هغه کار خو هغوی وکړه. اوس زمونږ دا دویم ډیمانډ هغوی ته دا دی چې یاره خلک مطلب دا دی چې کم چا دا ظلم کړی، کم چا دا زیاتې کړی، په کار چې خلک گرفتار شي، اریسټ شي. او دویمه خبره چې کوم معاوضې خبره چې هغه حکومت صرف 15 لاکھ 5 لاکھ او 6 لاکھ روپۍ خو اسیوم هغه کول ماین مالک او دا خلک ورکوي. نو موږ چې کوم بلوچستان کې سپیشل کیس هغه هزارې والا ته کوم کمپنسیشن میلاو شوی په کار چې هغه هم د وکټم ته د شانګلې میلاو شي او هغه سي ټریټ کړی شي. دا ډېر بالکل یو یونیک کیس دی چې 10 کاله بعد دا اډوکي میلاوېدل او د هغې سره سره چې کوم د دې خلکو زه وایم چې کوم خلک د کویلې په کان کې مزدوري کوي او زیات د شانګلې خلک دی او بیا هغې وروسته رسوات او د دیره او د دې ملکرن خلک دی، دا ډېر قیمتي خلک دی او دوی ډېر انتهایی مشکل ترین کار کوي ټول پاکستان دپاره کوي، ټول قوم دپاره کوي. په کار د هغو بنیادي مسایلو مرکز سر جي هر کال هم دغسې حادثې کېږي، د دې دپاره څه اقدام کول پکار دي، څه ګام پورته مطلب چې کوم بنیادي د دې دغه سیکیورټي څه چې په ګورنمنټ کې کوم خلک وي هغه عملي اقدامونه د هغې دپاره هغه پورته کړي او هغه
انشور کی چې بیا دغه ټایپ حادثات بالکل رکاوېدی نه شي خو چې کم نه کم راځي. ډیره مننه جی یو جان مننه عزت. نوم مې علي باش دی او سوشل ورکر یم او په سوشل سیکټر کې کار کوم او د پاکستان سیټلمنټ لیبر فیډریشن د صوبه پښتونخوا صدر یم. موږ ته دا پته داسې نه ده لګېدلې، موږ ته لواحقین راغلي دي، هغې موږ ته ناست دي چې زموږ کسان وک شوي دي. موږ ډېر وګرځېدلو او ډېر سیاسي خلکو سره موږ کېناستو، موږ پرې خبرې اترې وکړې، خو چونکې هغه ځای ته موږ سره څوک تیارېږي نه، که تاسو مهرباني وکړئ زموږ سره هغه ځای ته لاړ شئ نو ډېره به ښه وي. بیا موږ په خپله اثر رسوخ باندې چې زموږ کوم تعلق وي په هغه علاقه کې د ملګرو د چا په ترو باندې هغه لاره موږ وکتله، هلته موږ کسان پیدا کړو، هغې موږ ته وویل چې او داسې نومځای زموږ په کلي کې شته، تاسو راتلی شئ. بیا لواحقین موږ مشوره وکړه، لواحقین لاړه هغه ځای ته، هغه ځای وکتلو، هغې هلته کودایي وکړه او په هغه کودایي کې هغې ته یوه جامه میلاو شوه چې هغه جامه غاښونه هغه مصنوي ښودي وو، هغه غاښونه نه خاورې شوي او هغه کس ووی چې دا زما د رور غاښونه دي، هم دې ځای کې زما رور دی او دلته دی پروت دی، نو زه به د دې ځای اپریشن کوم. هغې نه بعد هغې بیا واپس دلته راغلو، بیا د دې ځای نه موږ سره کېناستو او موږ د بیلې بابا په جومات کې د هغې سره یو میټینګ وکړو او د هغه ځای نه موږ روان شو پېښور ته او په پېښور کې اولنی میټینګ موږ د شوکت یوسفزۍ صاحب سره وکړو او د شوکت صاحب د میټینګ نه وروستو شوکت صاحب زموږ سره بذات خود د عارف احمدزی چې څوک د منرل منسټر دی هغه ځای ته موږ لاړو افس ته، هلته موږ کېناستو، د هغه ځای نه هغې د سی ایم صاحب سره خبرې وکړې، بیا د آی جي سره خبرې وکړې او موږ له د ټوټلي سیکورټي د های فای سیکورټي تنظیم هغې وکړو او د هغه ځای نه موږ په های فای سیکورټي کې چې دی نو هغه موږ هغه تور سفر چې ورته وایي هغه ځای ته موږ ورسېدو. دا د کوهاټ د چې کوم یوه لاره د کلی دی هغې نه بیا تقریبا د 15 غنټو پیادله لاره ده، هغه لارې سفر موږ وکړو او موږ هلته ورسېدو او ماسپښین ټایم و چې موږ خپل ریسکیو شروع کړه او د ماښام د بانک سره موږ خپل ریسکیو پوره کړه او بیا موږ واپس رالو. دوی وایي چې 26 لک روپۍ به موږ دوی سره مالي معاونت کوو، یو نوکري به ورله په دې خاندان کې ورکوو، بیا دغه شانې نور چې څومره دغه هغه موږ سره دوی سره ټول بېګا دغ کړي دي، زموږ 10 پوینټ وو، هغه 10 وړه پوینټ ورسره دغ کړي دي. د دې نه لازمي خبره دا ده چې دا چې کم دغه دغ شوي دي موږ وایو چې دا خصوصي روان دی سلسله تر څو پورې به دا کېږي. تېر کال په کویټه کې زموږ د شنګلې مزدورانو هغه غوا کړی شو. اصل مسله دا ده چې د لیبر د تحفظ پکار دی چې نور تحفظ ورکړی شي. د لیز مالکانو په خپلو یو بل کې مسلې وي، دا هم د لیز د مالکانو په تنازعه کې تللي دي، د هغې دپاره قرباني ورکړه. نن کې لیز مالک دا نه خبرول چې یاره تاسو دلته کې حالات خراب دي او تاسو ځئ تاسو کار ته نه پرېږدو، نو دوی د هغه لیز په تنازعه کې هغه لیز اوس چلیږي، هغه کویلې روزي، هغه تور سونه روزي، هغې خاورې شو، هغې لاړ برباد شو. نو موږ دا ویو چې یاره دا لیز مالک چې کوم دی دا په دې کې پوره انوالو دی، دله په کار وه چې دا د لیبرو د بچیانو د پښتانیو موږ دا څنګه دومره اغوا کړی شو، څنګه بېدردۍ سره دا مړه کړی شو. نو دا موږ وایو چې را روان وخت دپاره چې کوم دی نو دا نور نشي برداشت کېدی چې دننه هم په ماین کې مرو، بهر د ځمکې په مخ چې موږ سره دا دغه کېږي. مندو تاسو د امیر مقام صاحب خبرې هم تاسو اورېدلې، شوکت یوسفزۍ صاحب الله دې ټول مسلمانان هم د دې قوم دپاره د دغې د لاوحقینو دپاره ضرور په دعاګانو کې یاد ساتئ، ځکه چې ډېر ګران کار دی. 14 کتنان هغه هم بیا 11 کاله بعد نو هغوی سره خو هغه غم هغسې هم د هغوی په هغې سر کې په هغې درد کې هغه غم پروت و جي، خو نن یو بل ماتم د الپورۍ په خاوره باندې دی او زه به دا ووایم چې په دې باندې به ټول جهان ماتم وي. د هغوی دپاره به د دعاګانو او د هغې د مور و پلار دپاره الله دې هغې له صبر توفیق ورکړي، الله دې هغې له جنت الفردوس ورکړي کوم چې مړه دي، او الله پاک دې ډېر زر د هغې هغه دشمنان هغې ته وښایي او د هغې حساب دې ورسره الله وکړي. بل پروګرام پورې خپل ورور فضل ربي پښتونیال اجازت راکوي. د لوی الله په امان.